په ټولنیزو رسنیو کې به مو د آنلاین تجارت یا آنلاین کاروبار په اړه ډیر ځله اورېدلي اوسي. دا چې آنلاین تجارت څه دی، ولې د ټولو توجه ځان لپاره جلب کړي، څه مزایا لري، آیا آنلاین تجارت واقعا هغه څه دی په کوم نظر چې موږ افغانان ورته ګورو. راځئ چې په دې ویډیو کې ځان ورباندې په صحیح ډول پوه کړو. آنلاین تجارت یا آنلاین کاروبار ټول هغه کړنې چې په آنلاین ډول باندې صورت نیسي، هغه کې د اجناس یا خدماتو اخیستل یا خرڅول اوسیږي، هغه کې د خپل سکیل مهارت خرڅول اوسیږي، یا په مختلفو نورو طریقو باندې په آنلاین ډول باندې د پیسو ګټلو ته موږ آنلاین تجارت وایو. چې په کل کې آنلاین تجارت په دوه ډوله ویشل کیږي، چې یو ته ای کامرس ویل کیږي او بل ته هم ډیجیټل بزنس ویل کیږي. ای کامرس ټول هغه موضوعات، یعنی د اجناسو یا خدماتو اخیستل او پلورل په آنلاین ډول باندې دیتا ای کامرس ویل کیږي، چې د آنلاین تجارت 80% برخه تقریبا ای کامرس جوړي. او د دې ترڅنګ بل چې دی هغه ډیجیټل بزنس دی. ډیجیټل بزنس د خپل سکیل یا مهارت خرڅول په مختلفو پلیټفارمو باندې، یعنی لکه موږ چیرته وګورو پایور، فریلانسر، اپورک، پیپل پاور، همدغسې نورو ویبسایټو کې د خپل سکیل مهارت خرڅول، یا هم له ټیک ټاک، یوټیوب، همداسې ګوګل څخه پیسې ترلاسه کول په مختلفو طریقو باندې، یعنی بدون د اجناسو خرڅلاو او پلور اخیستنې او پلور څخه نور هغه ټول کارونه چې په آنلاین ډول باندې موږ کار ترسره کوو، د هغې په مقابل کې په کافي اندازه باندې ګټه ترلاسه کوو، ډیجیټل بزنس ویل کیږي. لکه څنګه چې مې مخکې یادونه وکړل چې د آنلاین تجارت 80% برخه ډیجیټل بزنس جوړوي، یعنی البته ای کامرس جوړوي، چې ای کامرس چې دی تقریبا 80% برخه د آنلاین تجارت جوړوي، چې په داسې حالت کې که چېرته 60% نور برخه موږ وګورو هغه ډیجیټل بزنس جوړوي. او همداسې ای کامرس چې دی یو لوی پلیټفارم په ای کامرس کې هغه امازون دی، چې تقریبا په 2023 کال کې 515 بلیونه ډالر البته ریوینیو یا درآمد لرل. په داسې حال کې چېرته موږ ډیجیټل بزنس درآمد ریوینیو ته وګورو، په 2023 کال کې د ډیجیټل بزنس ریوینیو یا درآمد چې و مکمل هغه 550 بلیونه و. یعنی د ای کامرس یوازې هغه د یو پلیټفارم چې امازون دی د هغه ډیجیټل بزنس څخه هم فروشات زیات دي. یعنی زما هدف دلته دا دی چې تاسې ای کامرس یعنی د اجناس اخیستل او پلورل ته تاسو که مخه کې په کم وخت کې به ډیر څه ترلاسه کړئ. خو زما هدف دلته دا نه دی چې زه حتما تاسې د ډیجیټل بزنس څخه راوباسم. هغه البته ای کامرس په هر څه کې چې تاسو مهارت لرئ په هماغه کې کار وکړئ، هماغه کې تاسو مخکې لاړ شئ. خو زما مین هدف یا زما اصلي هدف دلته دا دی چې تاسو د فزیکي تجارت څخه آنلاین تجارت یا آنلاین کاروبار ته مخه کړئ، ځکه چې ستاسو پرته له فزیکي ستړیا څخه، پرته له کوم زیات وخت ضایع کولو څخه په کمو پیسو باندې ډیر څه ترلاسه کولی شئ. اوس راځم دې موضوع ته چې آیا واقعا آنلاین تجارت هغه څه دی په کوم نظر چې موږ افغانان ورته ګورو؟ نه، هیڅکله داسې نه دی. ولې په افغانستان کې د آنلاین تجارت یا آنلاین کاروبار بیکګراوند ډیر خراب دی. دا ځکه چې په افغانستان کې موږ کوم معتبره ویبسایټ نه لرو. یعنی تاسو کوم معتبره ویبسایټ کې پیژنئ، ماته نومونه ووایئ چې هغه په میلیونهاو ډالر، یا هم تاسو داسې یو ویبسایټ پیژنئ چې هغه ډیر مشهوره اوسیږي، یعنی نړیوال ویبسایټ اوسي. موږ کوم نړیوال ویبسایټ البته نه لرو افغانستان کې، نو ځکه هر ویبسایټ چې په افغانستان کې را جوړیږي تر 10,000 ډالرو، 20,000 ډالرو، 50,000 ډالرو پورې چې کله د هغې ریوینیو یا هغه پیسې رسیږي، هغه ویبسایټ سره هر څه ورک شي. اما په کوم پلیټفارمونه چې موږ تاسو ته وایو چې لکه په ای کامرس کې امازون، ای بی، ویلمارټ، ایټسي، شاپیفای او علی بابا او دا څه راځي، دا ټول هغه نړیوال منل شوي ویبسایټونه دي. په دې کې نه در سره څوک چال، فریب، دوکه هیڅ هم پکې شتون نه لري. نو په دې اساس باندې په افغانستان کې د ای کامرس یا د آنلاین تجارت بیکګراوند ډیر خراب دی، ځکه په افغانستان کې موږ کوم معتبره ویبسایټ نه لرو. هر ویبسایټ چې کله بازار ته راشي تر 10,000 تر 50,000 ډالرو پورې چې د هغې ریوینیو یا درآمد ورسیږي، نو هغه ویبسایټ سره هر څه ورک شي. اما په کومو پلیټفارمو کې چې موږ سرمایه ګزاري کوو، لکه په ای کامرس کې امازون، ای بی، ویلمارټ، ایټسي، علی بابا او همداسې نور پلیټفارمونه، دا پلیټفارمونه چې دي نړیوال منل شوي پلیټفارمونه دي چې په دې کې تاسو سره هیڅوک چل، فریب، دوکه څه نشي کولی. نو زموږ هدف اوس دلته دا دی چې موږ هم له افغانستان څخه په افغاني کوم پلیټفارم یا افغاني کوم ویبسایټ کې سرمایه ګزاري نه کوو، بلکې په نړیوال ویبسایټو کې، یعنی که چېرته موږ د ای کامرس خوا لاړ شو، لکه څنګه مې چې مثال تاسو درکړ چې امازون، ای بی، ویلمارټ، ایټسي، شاپیفای، همداسې مختلف نور ویبسایټونه دي، علی بابا دی. او که چېرته د ډیجیټل بزنس خوا لاړ شو، لکه ټیک ټاک، یوټیوب او دغه ټول، فایور، فریلانسر، اپورک، پیپل پاور، چې دغه یو هم د افغانستان البته افغانستان مربوطه ویبسایټونه څه نه دي. نو ای کامرس کوم بد بیکګراوند نه لري لکه څنګه چې په افغانستان کې. او بل ای کامرس یا په آنلاین تجارت کې خپله لارې طریقې دي چې تاسو باید هغه لارو هغه طریقو باندې ځانونه پوه کړئ. که چېرته تاسو په هغه لارو طریقو باندې هر ویبسایټ هر څه چې دی هغه کې حتما تاسو سره به هغه وخت چل و فریب دوکه کېږي کله چې تاسو د هغې په صحیح توګه باندې زده کړه ترلاسه نه کړئ. لکه زه باید دغه یو مثال راواخلم چې
تاسو ور باندې واضح وکم زموږ یو شاګرد چې هغه لکه درسونه کې موږ ورته ویلو که تاسو چیرته د علي بابا ویب سایټ څخه جنسونه اخیستل نو تاسو به هغه علي بابا ویب سایټ کې پیمنٹ کوئ یعنی که چیرته یو څوک تاسو ته وایي چې مطلب زما دلته دا چې یو څوک تاسو ته وایي چې نه په امازون کې یا په ای بی کې یا په ویلمارټ کې یا په علي بابا کې زما سره داسې چل فریب دوکه وشو نه خیر په دې ویب سایټو کې هیڅ امکان نه لري چې تاسو سره چل فریب دوکه وشي ځکه راځم زه دا یو مثال درکوم زموږ یو شاګرد و چې هغوی موږ په درس کې ویلي وو چې که تاسو چیرته علي بابا ویب سایټ څخه جنسونه اخلئ نو دغه پیمنټ به تاسو د علي بابا ویب سایټ له طریقې کوئ ځکه چې هغلته علي بابا ویب سایټ هم تاسو سره په جریان کې کیږي نو هر نوع مشکل چې ایجادیږي ستاسو او د هغه سیلر یا د کسټمر او د سیلر ترمنځ هغه باور چې دی هغه ویب سایټ دی هغه که په ای کامرس کې اوسي هغه که په ډیجیټل بزنس کې اوسي نو هغوی د علي بابا سپلایر سره میسج ورته کړی و نو هغوی ورته ویلي چې تاسو موږ ته خپل د ویچات یا هم واتساپ نمبر تاسو راولېږئ نو د شاګرد دا البته علي بابا سپلایر سره په هغه ویچات یا هم په هغه واتساپ کې ورسره هر څه خبرې خلاصې کړې وي او هغه علي بابا سپلایر هم دوی ته هغه پیمنټ لینک چې و هغه اکاونټ چې و د واتساپ له طریقه لیږلی و نو دې کس تقریبا تر $3,000 یا تر $4,000 پورې دغه پیمنټ د واتساپ یا د ویچات له طریقې کړی و نو دلته چې کله وروسته له پیمنټ څخه نو دلته هغه علي بابا سپلایر د کس څنګه کړ بلاک کړ او هر څه له منځه لاړ اوس دلته که دوی علي بابا سره دوی کیس هم راخلاصوي یا راخلاص کړي هم دلته علي بابا د دې څه مسؤل نه دی علي بابا یا هر هغه پلیټفارم چې تاسو پکې سرمایه گذاري کوئ یا اخیستل یا خرڅول کوئ نو یوازې د هغه څه مسؤل دی چې د دوی په ویب سایټ کې واقع کیږي اوس ډېر داسې کسان چې په خپل ملګرو ته خپل کورنۍ ته د واتساپ یا د خپل اکاونټ دوی پیسې ورته جمع کوي نو هغه خو د علي بابا خو د هغه مسؤل نه دی نو دلته زما هدف دلته دا دی چې اول په افغانستان کې چې د ای کامرس یا د انلاین تجارت بیکګراوند دومره خراب دی یو ریزن دا دی چې په افغانستان کې موږ کوم معتبره ویب سایټ نه لرو دوهم دلته دا دی چې که چیرته تاسو سره په دغه لوی ویب سایټو یا نړیوال ویب سایټو کې هم تاسو سره چل فریب دوکه اول هیڅ امکان نه لري که چیرته امکان هم لري هغه وخت به تاسو مشکل سره مخ کیږئ لکه څنګه مې چې د شاګرد تاسو ته کیسه وکړه چې تاسو به خپله لاره طریقه لري چې په هماغه طریقو باندې تاسو اول ځان پوه کړئ او وروسته له هغې په هماغه طریقه باندې تاسو مخکې لاړ شئ نو هیڅکله هم تاسو سره نه څوک چل کولی شي نه فریب کولی شي نه دوکه کولی شي بیا هم ځینې کسان په دې پوهېږي ځینې کسان چې بیا هم په دې کې لږ شک لري تاسو یو ځل لاړ شئ ای آی چاټ جی پی ټي همدغسې نور ګوګل کې تاسو سرچ وکړئ چې د نړۍ څومره سلنه کارونه د اوس په دغه لوی پلیټفارمو باندې روان دي یا دغه آنلاین باندې روان دي نو زما هم تاسو ټولو ته پیشنهاد یا ریکمنډیشن یا هم تاسو ټول افغانان غواړم دې ته راوهڅوم تر څو د آنلاین بزنس ښه راشي دا خپل لار طریقه اصول لري چې په هغه طریقه باندې تاسو مخکې لاړ شئ نو تاسو به کامیابیږئ او همداسې موږ باید هغه منل شوي یا هغه ټاپ ویب سایټونه چې په راتلونکي کې انشاءالله زه تاسو ته یو معرفي کوم چې هغه له جملې څخه امازون ای بی ویلمارټ ایټ سی علي بابا او همدغسې نور لوی لوی پلیټفارمونه دي چې د یو په یو باندې به انشاءالله زه ویډیو جوړوم نو زما هدف دلته دا دی چې موږ باید ټول په همدغه کې ځان مصروف وکړو او موږ له خپل کور څخه پرته له کوم فزیکي ستړیا څخه ډېره ګټه له خپل کور څخه ترلاسه کړو زما هدف دلته دا و چې لومړی هغه ټاپ نړیوال ویب سایټونه په صحیح معنا باندې وپېژنو وروسته له هغې په هغه کې سرمایه ګذاري وکړو یعنې موږ کولی شو په هر پلیټفارم کې له افغانستان څخه که هغه ای بی دی ویلمارټ دی ایټ سی دی که هر نور مختلف نوع پلیټفارمونه دي په هغه کې موږ په خپلو افغاني مشخصاتو باندې هم خرڅوونکي اکاونټونه جوړولی شو هم اخیستونکي یعنې هم سیلر اکاونټونه جوړولی شو او هم کسټمر اکاونټ یا کسټمر اکاونټونه هم جوړولی شو نو زما هدف دلته دا دی چې موږ باید د فزیکي تجارت څخه آنلاین تجارت ته مخه کړو ځکه اوس د نړۍ ټول کاروبار په آنلاین تجارت باندې ولاړ دی نو تاسو کولی شئ چې د آنلاین تجارت باندې یا هم په ای کامرس له طریقه تاسو خپل هغه ټولو هیلو ارمانونو ته ځانونه ورسولی شئ اما په فزیکي تجارت کې دا ناممکن دی